بیا هم ښه راغلاست د ناول هوم چینل ګرانو لیدونکو سلامونه. په دې هیله چې رک روغ او د صحت په جامو کې به پټ یاست. ګرانو نن به درته د اور او مینه ناول پنځلسمه برخه وړاندې کړم. په دې هیله چې تر پایه مې ملتیا وکړئ. په تیره برخه کې مو واورېدل چې ملالۍ له خپلو انګورګانو سره د ملک فتح خان کور ته د سولې غوښتو ته ورغلې وه، خو فتح خان ورته وویل ورېندارې سمه ده، موږ به په کور کې سلا مشورې وکړو او بیا به تاسو ته د هو او نه پاړه خبر درکړو. اتم سمستر پیل شو. ملوراز سوله او شمشاد په ټولګي کې سره څنګ په څنګ ناست و. شمشاد وویل زما کورنۍ خو سولې ستاسو کور ته د ریبرۍ لپاره درغلې وه، مور او پلار دې څه ویل؟ هغه موسکۍ شوه، په ټولګي کې یوه او بله خوا وکتله او ویې ویل ته نو په دومره اسانۍ سره غواړې چې د ملک فتح خان لور کوژده کړي؟ هغه غلی شو، یو دوه شېبې هیڅ خبرې ونه کړې. بیا یې وویل ته لکه چې په ما باندې د اوسپنو پڼې زړوي او بیا راسره کوژده کوي. سولې سترګې د شمشاد سترګو ته نیغې ونیولې او ویې ویل نو زړه دې څه غواړي؟ دې وخت کې ټولګي ته د هغوی ټولګیوال راننوتل. ملګري یې تلوسې ورته وکتل چې سولې او شمشاد بوسې د ټولګي په یوه کونج کې ناست دي. یو بل سره یې مرکه ډېره خواږه پیل کړې، ویې ویل کیسې مو خلاصې دي که موږ له ټولګي بیرته ووځو. شمشاد وخندل او ویې ویل تلوسې ته څومره له خبرو ډکه یې، موږ به د څه شي خبرې وکړو؟ هسې مو د پایلیک لیکلو ته اندېښنه ده، خپلو کې په اړه وغږېدو چې څه وکړو. ادا تم سمستر دا ورځې هم تیرې شوې. شمشاد ته استادانو د مونوګراف لیکلو موضوع د عرفاني ادبیاتو په برخه کې او سولې ته یې د ښځو ونډه د لنډیو په لیکلو او ویلو کې ورکړه. درسونه هم داسې په عادي توګه روان و. د نورو ټولګیوالو نه وړاندې سولې او شمشاد ته خپل پایلیکونه تیار کړل. د منی علامې په ځینو ونو باندې راڅرګندې شوې، میوې پخې شوې او شمشاد هم په کلي کې د مڼو د ونې لاندې ودرېده. یوه زیړه مڼۍ ترې راوشکوله. له مڼې سره یوه زیړه پاڼه هم له ونې راولوېده. شمشاد حیران د پاڼې ته وکتل، بیا ژر له خپله جیبه هنداره راوویسته، په چپ لاس یې خپل مخ ته مخامخ هنداره ونیوله، په ښي لاس یې په ویښتو کې د ګومنځې په څېر ګوتې کش کړې. ویلیدل چې خپله هم د ماینتوب درد او د ورونو غام لکه د منې پاڼه ژیړ کړی. ژر د یوې غټې ونې لاندې کېناست، پاس مڼو ته یې وکتل چې په ونه کې ښکته اراز وړاندې دي. بیا یې د ونې په ډډ باندې تکیه وکړه، اوږد سولۍ وویست، تلیفون ته یې لاس کړ. خپل تلیفون یې په ښیښه له خاورو ډکې ګوتې تیرې کړې، د سولې شمیره یې ډایل کړه. هغه تلیفون اوکې کړه او ویې ویل پا
پما مین شمشادا څنګه یې؟ شمشاد وویل خیم خودم مرنا. اوس مې د میرویس اکا په بڼ کې و مڼه لونې راوش کوله، بیا مې هنداره کې خپل مخ ته وکتل. د منې زه هم لکه د منې پاڼه ژیړ کړی یم. سولې ورو ورو وخندله او وی ویل آخ څومره ګیلې کمې، خیر دی بیر ته به تیار شي او رنګ به دې تره او تازه شي. شمشاد وخندله او وی ویل نه، غم غم د مینتوب دی. درې میاشتې تیرې شوې چې زما کورنۍ ستاسې کورنۍ تا د ریبارۍ لپاره درغلی، خو تاسو د هو او نه ځواب موږ ته نه دی رالیږلی. نه پوهیږم، حیران دریان یم چې دا وړۍ به شړی شي که نه، خو تمه مې لا په زړه کې شته او همت له لاسه نه ورکوم. پرون هم درباندې مین وم، نن هم او سبا به هم درباندې مین واوسم. سوله مسکی شوه او وی ویل ما د هماغې ورځې په سبا مور او پلار ته ستا په اړه وویل چې شمشاد سره مې کوژدې کولو ته زړه دی، نو اوس زړه مه خوره چې له خیره فارغ شو، بیا به کوژده هم وشي. صبر ولره، بیړه ښه نه ده. شمشاد وویل ته رښتیا وایې؟ هو. نو ما کله تا ته دروغ ویلي چې اوس یې درته ووایم؟ اړیکه پرې شوه. څو ورځې نورې هم تیرې شوې، مونوګرافونه یې دفاع کړل او د پوهنتون د فراغات غونډه هم برابره شوه. د فراغات په ورځ شمشاد د دریز په سر ویاندویي کوله. په تور واسکټ او سپین کالیو کې بیخي ښایسته شوی و. سولې خود څه چې نور هم پرې زړونه بایلل. د سولې مور غوټۍ په همدې ورځ په زړه کې ومنله چې لور به یې شمشاد ته ورکوي. درې ورځې وروسته تر فراغته ملاله بیا د سولې دوی کور تا د رهبرۍ لپاره راغله. فتح خان په دې پلمه ځواب ورکړ چې ګنې په خپلو کې سلام مشوره نه ده کړې. بیا یې ملالۍ ته وویل ورېندارې، ښایي زموږ او ستاسو خیخي سره ونه شي، خو موږ به بیا هم په دې اړه وغږیږو. د ملالۍ سترګې له اوښکو ډکې شوې. په کوټه کې غوټې او فتح خان ته په زیر زیر وکتل. په زړه ماتې توګه د فتح خان له کوره د خپل کور پر لور روان شو. لمنې تر پسرلی شمشاد د دې سربیره چې د ځان لپاره د دندې پیدا کولو په هڅه کې و، د سولې په خپلولو پسې هم په ځان شپه ورځ یې وکړې وه. تر پسرلی پورې ملالۍ نومیالۍ او جانباز پرې ستلې کړل. څوارلس وارې د سولې رهبري وکړه، خو فتح خان خپلې دوه پښې په یوه موڅه کې اچولې وې چې شمشاد ته لور نه ورکوي. دوه شپې وروسته بیا ملاله نومیالۍ او جانباز په توره شپه د ملک فتح خان کور ته راغلل. جانباز وویل موږ رهبري ته راغلي و او دا وار به خامخا موږ ته سم ځواب راکوي. پرته له سولې او مورې نور هیڅوک راضي نه و چې دا کوژده دې وشي. ملک فتح خان نورې پلمې پیدا نه کړې او وی ویل جانبازه یاره، شمشاد ښه خلک دی، دنده نه لري او زه مې لوره داسې چا ته نه ورکوم چې څوک دنده ونه لري. او بله خبره دا ده چې زه لس لکه افغانۍ ولور غواړم. خفه نه شي، تاسو زما د خیخی زور نه لري. د سولې زړه هم نور کور ونیوه، داسې وه لکه په تاوده تبخۍ چې ولاړوي، کور او کوټو ځای نه ورکوه.
هر شیبه به د شمشاد پاړه فکرونه کول. ورځ به ورځې رنګ زیړېده، څو واره یې مور په خار کې تر ډاکټره بوتله، خو پنډ پنډ د رملو پرې هېڅ تاثیر نه کوه. ورځ په ورځ د ماینتوب درد نور هم کمزوري کوله. بله ورځې مور ته وویل، زه یو خاوند حق لرم او غواړم چې له شمشاد سره واده وکړه. پلار مې په دې درېو کلونو کې تر ټولو شتمن سړی دی. دی نو پیسو ته څه اړتیا لري چې لس لکه ولور غواړي؟ آخر ما په پیسو خرڅوي. مور غلې شوه، سر یې په زنګون کېښوده او ویې ویل، سمه ده، زه دې د پلار سره په دې اړه خبرې کوم. دوه شپې وروسته ملالۍ خپل زوی شمشاد ته وویل، زویه، د سولې پلار آسمان په ډبر ولي، تمنه لرم چې هغه دې له موږ سره خیخي وکړي، ډول ډول پلمې کوي. راځه زویه، د یو بل چا کور ته به د رهبرۍ لپاره ولاړه شم. څه یې کوې؟ سوله ښه جلېده خو موقع ته یې نه راکوي. شمشاد خپل سر په زنګون کېښوده او وی ویل، مورې، پرته له سولې زه هېڅ بله نجلۍ نه کوم. دوی په همدې خبر بوخت و چې سولې د شمشاد تلیفون ته زنګ وواهه. شمشاد یې له موره یو څه لرې ولاړه. سولې سره په تلیفون کې خبرې پیل کړې. سولې وویل، شمشاده، قربان د شم، پلار مې نه درکوي او ما در سره ژمنه کړې. راته ګرانې، بې تا راته ژوند ناشونی دی، نشم کولی یوازې واوسم او یا له بل چا سره کوژده وکړه. شمشاد ته وویل، خوږې، پنځلس ځلې مې کورنۍ ستاسو کور ته د رهبرۍ لپاره درغله، څه وکړم؟ څه راته یوه لاره راوښیه چې څه وکړم او له کومو لارو مخ ته ولاړ شم. سولې د زړه په زور وویل، مینه یم منکره نه یم، مینه یم منکره نه یم، کشینکې خال مې د چلو په سکو زینه. شمشاد غلی شو. سولې وویل، غم مه کوه، دوی چې ما خرڅوي ما ته هم لارې معلومې دي چې څه وکړم. دوه لکه افغانۍ لرم او طلایي لاکټ به مې هم خرڅ کړم او دواړه به کوم بل هېواد ته پټ وتښتو. شمشاد د زړه په زور وخندله او ویې ویل، خپل کچکول به ګرځومه، خپل رباب به ټنګومه، باباګان به لړزومه، شاه زلمیان به ادارومه، د قام خیر به ټولومه، د پښتو بد به ساتمه، خپل کچکول به ګرځومه، خپل کچکول به ګرځومه. سولې وویل، ښه نو چې داسې ده، ته کوم ملا ته ولاړ شه او زما په پلار باندې تعویز وکړه، سو چې په تا مهربانه شي او ما درته در کړي. او دا لنډۍ ورته وویله، دادا مې نه درکوي تاله، دادا مې نه درکوي تاله، راشه زما په دادا وکړه تعویزونه. هغه وویل، سمه ده، د همدې شپې په سبا باندې کوس کلي ته لاړه او هلته ملا بریتور ورته تعویزونه وکړل. هغه لاپې زیاتې وکړي چې فتح خان به یې تعویزونه ژر مهربانه کړي. لس ورځې همدا تعویز سولې ته خپل پلار د کوټې په دروازه باندې رازوړن کړی و. بیا شمشاد ته وویل چې بیا رهبران راولېږه. جانباز ملاله او نومیالی بیا ورغلل. د رهبرۍ یادونه یې ورته وکړه، خو فتح خان چې په خپل خره سپور و او د هیچا خبره یې نه منله، ټینګار یې کاوه چې شمشاد ته خپل لور نه ورکوي. او بیا یې رهبران ځواب کړل چې خیخي ورسره نه کوي.
یو ورځ وروسته سولې شمشاد ته په پیغام خونه کې ولیکل، دادا په هیڅ ناراضه کیږي، دادا په هیڅ ناراضه کیږي، د درواغجن ملا دې ورک شي تعویزونه. دوه میاشتې نور هم تیرې شوې، دا ورځې نور په شمشاد او سولې داسې تیرېدې لکه د دوزخ په منځ کې چې ولاړ اوسي. ورځ پرې اونۍ، اونۍ پرې میاشت، او میاشت پرې لکه د کال په څېر تیرېده. نه ویشت ځلې د شمشاد کورنۍ رایباري وکړه، د کلي ټول مخور کسان یې په فتح خان ستړي کړل، خو لا په خپله خبره ولاړ وو. دیرشم ځل رایبارۍ ته د شمشاد دوی د سانګې امیر صاحب، جانزیب، جانباز، د جماعت ملا امام جمعالدین او ملاله ورغلل. مولوی جمعالدین په خپله ګیره لاسه ووهه، دوه درې آیاتونه او حدیثونه یې تلاوت کړل، نصیحتونه یې وکړل. فتح خان په کوټه کې سر ټیټ نیولی و او سترګې یې په قالینه خښې کړې وې. په تروش تندي جانباز ته وکتل او وی ویل، جانبازه زه به مې لور شمشاد ته ورکړم خو لس لکه روپۍ غواړم. جانباز ژر خوله راټوله کړه، نسوارې د قالینې د سنډې لاندې توف کړل، په کوټه کې اخوا دیخوا وکتل، ټول غلي ول او وی ویل، فتح خانه هوښیار سړی یې، په کلي او کور کې درې لکه ولور دی، نو تا ولې دو پښې په یو موزه کې کړي او د بل هیچا خبر نه اوري؟ د شمشاد او سولې دوی امیر جا استاد جهانزیب وویل، ګورې شمشاد او سوله دواړه زما محصلین دي، زحمت مې ورسره ګاللی، حق لرم چې ولور زیات یا کم کړم. ولکه افغانۍ سمې دي، خو فتح خان هیڅ ونه ویل. جانباز په خپل ځای کې له غوسې تور او شین نه واوښته او وی ویل، سمه ده فتح خانه، ورشه د سمال راوړه، د خپل زړه واسکټ له چپ اړخ جیبه یو لکه افغانۍ راوویستې او د فتح خان په مخ کې یې کېښودې. د سولې ورور پاسون ژر کور ته منډه کړه، غوټۍ او سولې ته یې وویل، ریبارانو سره جوړ راغله، په ولکه روپۍ مو خیخې وشوه، یو دسمال راکړئ چې ور یې کړو. ګرانو اورېدونکو، د اور او مینه ناول پنځلسمه برخه همدومره. تر بیا بلې برخې، تاسې په پاک او مهربان رب سپارم.